وزیر اعظم عمران خان د OIC ممبر ملکونو سفیرانو سره ملاقات کړي ورسره ناموس رسالت تحفظ اسلاموفوبیا مقابله او بین المذاهب هماهنګي متعلق خبرې اترې کړې دي وزیر اعظم وایي چې نبی آخر الزمان حضرت محمد صلی الله علیه و آله وسلم د مسلمانانو په زړونو کې وسیږي مسلمانان د خپل خوږ نبی په شان کې ګستاخی نشي زغملی بدقسمتۍ نه مغرب کې اسلاموفوبیا کې اضافه شوې ده د اسلاموفوبیا مقابلې لپاره به اسلامي ملکونو ته یو موټی کېدل وي وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې د وفاقي کابینې غونډه نن کیږي چې پکې اته نکاتي ایجنډې باندې غور کیږي وفاقي کابینې ته به کورونا صورتحال او ویکسینیشن متعلق بریفنګ ورکولی شي ذرایع وایي چې غونډه کې به یورپي یونین کې پاکستان مخالف قرارداد باندې هم بحث کیږي کابینه به اختر په موقع کې قیدیانو سزا کې د کمۍ سمري هم منظوري ورکوي کابینه به کورونا SOPs باندې عمل درآمد لپاره د پاک فوج تعیناتۍ منظوري هم ورکوي الیکشن کمیشن پر ذریعہ انتخابی اصلاحات و تجویز وفاقی وزیر فواد چودھری د بلاول شہباز شریف پر تجویز تنقید کرے ٹویٹر بیان کے فواد چودھری ویلی وچ د شہزاد اکبر تجویز انتہائی معقول دے کچیر انتخابی اصلاحات الیکشن کمیشن تا کول وی نو بیا خو نیب قوانین کے اصلاحات دے ہم نیب تا وسپارلی شي ځکه چې شہباز شریف او بلاول وی چې د ادارو اصلاحاتو کې د پارلیمان هیڅ کردار نشتا الیکټرانیک ماشینونه جوړول د حکومت یا پارلیمان کار نه دی الیکټرانیک نظام راوستل د الیکشن کمیشن اختیار دی د پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی میډیا سره خبرې شاهد خاقان عباسی مطالبه کړې ده چې حکومت دی فوري د 10 کروڑ ویکسین آرډر ورکړي رهنما نون لیگ دا هم ویلي دي چې روزې میاشت کې پاکستان کې ریکارډ ګرانی راغلې وزیر اعظم ویلي چې روزې کې به په خپل د قیمتونو څارنه کوم عمران خان چې په خپل د کوم کار نگرانی کوي داغه خو بیڑا غرکشی قومی اسمبلی حلقہ 209 سلویخ ضمنی ٹاکنے ووٹونو دوبارہ شمیرے متعلق د نون لیگ امیدوار پر درخواست الیکشن کمیشن کی سماعت د مفتاح اسماعیل وکیل سلمان اکرم راجہ دلائلو کی ویلی دی چې ډیر لوی تعداد کې په فارم 15 سلويختم د پریزایډینګ افسرانو دستخط نشتا زمون پولینګ ایجنټس ته فارم شپږ سلويختم هم نه جاری کړي شوی د پیپلز پارټي وکیل لطیف کوسا ویلی دی چې مضبوط ثبوتونو نه بغیر الیکشن کمیشن هم دوباره ګنتۍ حکم نشي جاری کولای پاکستان کی امروزہ پر بنیاد باندھے کورونا کیسونو کی کمی راغلے 43 گھنٹوں دوران 3,300 کیسونو رپورٹ شوی دی یو شپیته نور مریضانو ژوند بیللې دی تیر یو ورځ کې د مثبت کیسونو شرح 8.89% ریکارډ کړی شوی افغان مفاهمتی عمل لپاره امریکنی استازی زلمه خلیلزاد کابل کې د افغان ولسمشر اشرف غنی او مصالحتي عالی شورا د مشر ډاکټر عبدالله سره ملاقاتونه کړي او ورسره افغان سولې عمل او د ناتو پوځیانو انخلاف وروستو د صورتحال باندې خبرې کړي دي د افغانستان مختلف سیاسي او جهادي مشرانو هم د زلمه خلیلزاد سره ملاقات کړي دي او بل گیټس او ملنډا 22 کاله یوځای ژوند تیرولو نه پس بیلیدو اعلان کړی دی دواړو په سوشل میډیا د بیلیدو اعلان کړی مشترکه بیان کې ویلي دي چې ډیر سوچ نه پس موږ خپل واده ختمولو فیصله کړې ده دا هم ویلي دي چې بیلتون باوجود به موږ فلاحي منصوبې په یو ځای چلو پام روان دی شاهد خاقان عباسی وینا وه چې ملک دی د آئین مطابق وچلولی شي د هیڅ انتخابي اصلاحاتو ضرورت نشته دی احتساب عدالت کې پیشۍ نه پس نون لیگ رهنما او پخوانی وزیر اعظم شاهد خاقان عباسی عدالت نه بهر میډیا سره خبرې کړې دي ویلي دي چې ملک کې کوم احتساب روان دی هغه عدالتي کاروایی ده او ولس ته هم ښودلی شي حکومت د اپوزیشن خلاف بې بنیاده کیسونه جوړ کړي دي شاهد خاقان عباسی مطابق وزیر اعظم د بازار دورې دوران خلکو وکتل چې سامان پروت و خو د اغستو والا څوک هم نه و عمران خان چې د کوم کار نگراني پخپله کوي هم د هغې بیا بیړه غر کوي شاهد خاقان تر مخه حکومت رمضان کې د خوراکي سیزونو نرخونو کې کمولو وعده کړې وه ولې اپریل میاشت کې ګراني نور هم زیاته شوې ده انتخابي اصلاحاتو متعلق د شاهد خاقان عباسی وینا وه چې الیکټرانیک ووټینګ مشین د مسلې حل نه دی ملک دی د آئین مطابق وچلولی شي میری ہمیشہ یہی گزارش رہتی ہے
کہ جو آج الیکٹورل ریفارم اور الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کی باتیں کرتے ہیں، یہ تو آسان کام ہے. ایک کیمرہ عدالت میں لگا دیں اور پاکستان کے عوام کو دکھائیں کہ کون سا احتساب کا عمل اس ملک میں جاری ہے. پچھلے الیکشن کی بہتری آپ کے سامنے ہے کہ ووٹنگ کے نظام کا ایک چھوٹا سا حصہ الیکٹرانک ذرائع پہ ڈالا گیا تھا، جس کو آر ٹی ایس کہتے تھے، اور الیکشن وہیں سے چوری ہوا. تو پچھلی دفعہ آر ٹی ایس تھا، اب الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا کام ہے. الیکٹرانک ووٹنگ مشین بنانا حکومت اور پارلیمان کا کام نہیں ہے، یہ الیکشن کمیشن کا کام ہے. اس ملک کو صرف ایک انتخابی اصلاحات کی ضرورت ہے اور اس کا نام ہے آئین. ملک کو آئین کے مطابق چلائیں، کسی انتخابی اصلاحات کی ضرورت نہیں ہے. الیکشن چوری کرنا چھوڑ دیں، کوئی اصلاح کی ضرورت نہیں ہے. الیکشن میں دھاندلی چھوڑ دیں، یہ لسٹیں بنانا چھوڑ دیں، امیدواروں کو توڑنا چھوڑ دیں، دوسروں کے خلاف پرچے بنانا چھوڑ دیں جھوٹے. تو یہ انتخابی جو پروسیس ہے یہ ایک مستقل پروسیس ہوتا ہے. وزیر اعظم عمران خان ویجی چې اسلاموفوبیا د مذهب ترمنځ منافرت او د استحکام لوجې د دنیا ته د اسلاموفوبیا په واقعاتو توجه ورکول پکار دي. انتها پسندي او ترهګري د اسلام سره تړل مسلمانان بدنامي ده. وزیر اعظم عمران خان د او آئی سی ملکونو سفیرانو سره ملاقات کړي. په دې موقع د اسلاموفوبیا مقابله کولو او بین المذاهب هم انګي ته وده ورکولو باندې خبرې اترې شوې دي. وزیر اعظم د 13 کال اسلامي ملکونو مشرانو ته لیکلي خطونو باندې هم خبرې کړې دي. وزیر اعظم ویلي دي چې دنیا ته د اسلاموفوبیا په واقعاتو توجه ورکول پکار دي. انتها پسندي او ترهګرۍ د اسلام سره تړل د مسلمانانو لپاره بدنامي ده. هغه ویل چې مقدس هستیانو خلاف اقداماتو ته ازادي اظهار رائے ویل د مسلمانانو زړه آزاري ده. Every few years there is some sort of comment, caricatures, some book which insults our Holy Prophet. There's a reaction in the Muslim world. The Western world then says they are very narrow-minded, they do not understand freedom of expression, they don't understand our values. And this cycle keeps going on and on. The primary target of Muslim countries getting together, the target is the Western audience and the Western heads of states. And what are we trying to tell them? We're trying to tell them two things. One, that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is someone who lives in our hearts, and hence, and we love and respect and revere him, and under the garb of freedom of expression, any insult to him, any ridiculing him or mocking him, hence our reaction. And so the Western people and the Western governments we need to have a dialogue and explain this to them, because they don't understand. I know Western societies. I've lived there. I know how they treat religion. So they can't understand this. It needs to be. इलेक्शन कमीशन के मुस्लिम लीग नून उम्मीदवार मिफ्ताह इस्माइल हल्का एने 209 के दोबारा वोटों शुमेर पर दरख्वास्त समात शुवे दे. पीपल्स पार्टी लखवा कादिर खान मंदुखेल, फारूक एच नाइक, नैयर बुखारी और सईद गनी पेश शवी दी. मुस्लिम लीग नून लखवा मिफ्ताह इस्माइल, मरियम औरंगजेब, मुसद्दिक मलिक और जुबैर उमर पेश शवी दी. दोना पार्टू लखवा वकीलानो इलेक्शन कमीशन ता दलाइल मुकम्मल करी दी. कराची हल्का एने 209 बांधे जिमनी इलेक्शन के मुस्लिम लीग नून लखवा इलेक्शन के बेजाबदगियानो और दोबारा वोटों शमेरे पर हवाला बांधे उम्मीदवार मुस्लिम लीग नून मिफ्ताह इस्माइल दरख्वास्त वर्कड़े वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर व मशरई की सलूर का सीजा कमीशन समात करे दे. समात पोख पीपल्स पार्टी लखवा उम्मीदवार कादिर खान मंदुखेल, फारूक एच नाइक, नैयर हुसैन बुखारी और सईद गनी वकील चिकम लतीफ खोसा दे आगा पेश शवे. मुस्लिम लीग नून लखवा मिफ्ताह इस्माइल, मरियम औरंगजेब, मुसद्दिक मलिक और जुबैर उमर सरा वकील सलमान अकरम राजा पेश शवे. दोना पार्टू लखवा वकीलानो इलेक्शन कमीशन ता दलाइल मुकम्मल करी दी चिपकी द वोटों दोबारा शमेरे और न कवलो फैसले इलेक्शन कमीशन कवी और मुस्लिम लीग नून लखवा फॉर्म 15 और 16 न मिलावे दो बांधे जोर रावड़े वो या ददवीच पीपल्स पार्टी मुस्लिम लीग नून उम्मीदवार तरमंज ढेर कम वोटों फर्क थे.
وفاقی کابینه ونډه نن وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې رابلل شوې ده. په ونډه کې اته نکاتي ایجنډې سره ملکی سیاسي او معاشي صورتحال باندې به غور کولی شي. وفاقي کابینه کې لاک ډاون باندې عمل درآمد لپاره سیول انتظامیې سره پاک فوج تعیناتي او اختر له وجې جیل کې قید کسانو سزا کې د کمۍ چې کومه سمري ده هغه هم منظورولی شي. په دې ډول نور تفصیل اخلو د خپل همکار اشفاق بنګش نه. اشفاق بنګش، د کابینې اجلاس په اړه څه معلومات لرئ؟ څه وخته پورې به شروع شي او نور کوم امورو باندې به غور کولی شي؟ اوس لږه شپه کېږي چې وزیر اعظم عمران خان په مشرۍ کې شروع شوې ده. دغه کې اته نکاتي ایجنډا جاری کړي شي او خو سره ملکي سیاسي معاشي صورتحال سره موجوده چې کوم صورتحال دی او د روژه کې دغه حوالې سره خصوصي غور کولی شي. یو طرف ته لکه څنګه کرونا صورتحال دی، بل طرف ته چې کوم بندیز لګول شوي یا ACPs حوالې سره کومه خبره وه هغه کې حکومت څنګه چیلنجز رامخته دي او په دغه کې چې کوم سیول حکومت سره پاک فوج هم منظوري بنن باقاعده توګه ورکړی شي. ولې دا احکامات پیل نه جوړ شي چې هغه به د سیول انتظامیه سره د ACP باندې عمل درآمد کول او دغه کې کومه کوي. دې سره سره د لوی د وړوکي اختر لپاره چې کوم د کم داسې سزا داسې قید هغه وي چې کوم جرم کې کاکړ ملزمان وي چې هغه خطرناک نه وي د ملک اسټیټ خلاف نو هغه قیدیانو ته به قید کې سزا کې کمی نن منظوري باقاعده سمري هم ورکړی شي. نن چې کوم ایجنډا کې شامل دی چې ریلوے کنسټرکشن پاکستان لمیټډ کې CEO دی نتیجه او هم دې سره سره په ریلوے په دغه کې چې کوم هیوی انډسټریز ټیکس کې د پروډکشن کنټرول ممبرانو تعیناتي هم شامل ده. همدغه شانتې په نن اجلاس کې چې کوم دی د راتلونکي وړوکي اختر او دغه شانتې چې کوم د نور روزمره څیزونو کې ګراني په حوالې سره هم وزیر اعظم عمران خان ته باقاعده بریفینګ ورکول کیږي او د کوم سخت لاک ډاون فیصله شوې ده د وړوکي اختر په حوالې سره هغه دپاره له عمل او د ترانسپورټ بندیز په حوالې سره په دې باندې هم کابینې کې نن غور کولی شي. مننه بنګش صاحب.